شپه یخه او خاموشه وه، زه د کړکۍ تر څنګ یوازې ناست وم. سیګرټ مې په لاس کې نیولی و او د لوګي ورو ورو تاوېدل، لکه زما د زړه د درد سیور ښکارېدل، لکه زما د زړه د درد سیور ښکارېدل. ما هر پف سره هڅه کوله خپل درد پټ کړم لکه لوګي به، زما مات احساسات له ځان سره یوسي، خو درد دومره اسانه نه ورکتېږي. د سیګرټ لوګي به هوا کې ورک شو، خو ستا یادونه لا هم زما دون ژوندی پاتې وې. وژوره رکشه مې واخیستا کې ستا نوم احساسېده، لکه ته لا هم زما د زړه برخه یې. ما سترګې لږ شپټې کړې او ژوره ساه مې واخیسته، خو هیره ساحه کې خو ځینې ما د انسانان اخپوزه لله لوښ کې خپل درد و خپل خاموش چغې هم پکې پټوي، شپې هېرتیا نو وازېداره یادول چې ځینې موږي او خاموش غم سره نور هم یوازې شوم. ما غوښتل هر څه هېر کړم، خو هر پوف یو ازاره یادول چې ځینې مینې نه ختمېږي، یوازې انسان ورو ورو دننه سوځوي. سیګرټ ورو ورو ختم شو، خو درد لا هم په هماغه ځای پاتې و، لکه زړه مې د لوګي نه ورو هم ستا په یاد سوځي. ماغسې ناستوم د یخې شپې سیګرټ لوګي او نه ختمېدونکې درد ترتمنځ چېرته ساه یوه خاموشه ماتې وه.